لا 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 نو بیا ورسی چې نه یار دغه چور رجی دی بیا تیر شي اوس زړه زړه اندر ته وای پرې وخل کړه خپسی کې دې شي ووټ نه کړه نه دی راکړي او چې کم کار به پښتوی هغه کار مې کده خپل کوي نو ورته وای به ضرور نن ادا تاسو وو کوم درې ورته دا کمیټې ولا نن ورسی سیخه کو ابیا مو مطالبه نی بیا وای چور پیسې به چې کوم دا لزر شلزر دی زر پینو زر کاله ته ملاو شي بچو کو ډیر متن کړ کنه غلی سو کنه بچو کو چې نه ټوپې والا چر مو شو ته چې نه یې او خبره وو نو بیا چې کوم دا درته چنګ ته بسې او شهران تاسو کلی جوړ کړی دا وو دغه وطن می ولید خو دې تاسو کلی او شهران وکړي ادا او شهران کومه لار درته شي تیر ورته هم دا ټول دي نه چې دا سي اتفاق نه مو چې دا تاسو کړی انن وخت بیا چې کوم دا اور ما چې بیا کله په دې او شهران غلبي چې نه کمیټه به جوړو عزیزانو چلور پنجو ورځې به په تېرې کړي لس ورځې به په تېرې کړي میاشت به په تېرې کړي خو چې دا کومه بدنامي ته ګټې کلي ته کوم پیغور ته اخلې ده نوجوانانو ته کومه پښتو ټیټوي ووټ به پچیش ورکوي ووټ به د سړي زوی ته بیا ورکې چې سړي زوی سړي توبي پچی ننګي پچی پښتو یې پچی توره یې پچی اتا تکلیف پورا جو ورطا دری دے سی تا تی کار نٹا ولائی سی تا دا بچو مستقبل جوڑا ولائی سی دا ووٹ دخشی پارا ورکی ہوئی وکڑا چو گلی سو کنا دا چرنگی ہو رنگانی سو کنی بیا مکوتا ہوں بورے مچے نو نا ووٹ پا دخشی پارا ورکی او چې ته دا تفریق جن دی وباسي اته دا وای چې سوداګيري باندې ورکم نو سبا کڅګ زوې در باندې خرچېږي بیا به ته وای چې نه دا خو پیسې راکې زی ورکم تا ته چوک راغلی دی وټو تا یو مولوی صاحب راغلی دا زوې راغلی دا لډی خان راغلی دا او نن درته د دین او د شریعت او د اسلام په نامه وټ غواړي بل ملګری پیسې والا دا منور خان اغوال ملگری بدا کوشش کئی چھے کچھرے پیسو تسی خسی اگر نور کوشش کئی کنے کئی دیتو لخان خوب خام خواب کوشش کئی چھے اگر ڈراما بیا جوڑے لو اور نا خلق تاسو بیزتا کئی لگیا جی چور اب تک پدی باندی اخپل دبا چور رزق با پوو چلے او چلو تا سودا غزنی خیل سارا مسلا اوز غزنی خیل را گیا تا تا پیسی در کری دو بچو مرتائی نا کسی پتے نا پتا کیو شتا با جیر تا پیسی اچھوی امرت خانی با پتا نا خبری ری گرد زیلا با دربانی خبری ری او بیا با آئندہ دخلی تا با ہر سارا سودا پا نیترا گی چه دا زمین فیروش تی زمین خرچائی پا پیسو باندی او دا قرآن کریم آیات چشا دا وی چه دا غیر شرعی یا غیر قانونی کار باسلو پر رشوت ور کول یا خیستل دا دوالا دو لخیان یا راشی ون مرتشی کللہما فی النار لا تا المنج لا تا عبادت او لکی جو جی شور بابی بدردائی جی کم کی بیئی دلت خیلے یا چل بٹی تا دا جوانانو تاسو دا کیسې کو دا مشرانو بوډاګان پوه کو ما ته دې چټي یو ور مخ کری چې نسی ملاو خو دې تا ته په غور چې جوړی ری ازر ته وایم ما تیر ورته کمیټې ما تکړه ابیا درته وایم چې دې ته خلک په مجبور او چې په پیسو کمیټې نه ما تئی
ابيشکه هر کلی کې د قومونو تقاضي ایمیل راته وکړه جاي د خبره ده دا که څوک امیدوار پیسې در سره دولې چې خوردای دي بیا د بل کوم مطالبه ده بیا د بل کوم مطالبه ده ټیک تا دا یو ریواج در روان ده خو چې تا مطالبه دې کار نه ده تا ګډ کلر یو ځای کې جنګ دی راکې نه دی غواړو دا خو ته مونږ نه چلوي لګي موج پنځه لس کاله مې په دغې خاورې باندې مې خلکو ته خواس کړی ده چې خدای ته وګورو رسول ته وګورو دا زمیر مه خرچوه مروت په دغې ډېر بدنام دي چې مروت زمیر خرچوي ووټونه خرچوي اب دغ کلي خو چې کوم د ټرین پسې جوړ کړو نو درېمه خبره ته کوم شریعت همدا ده چې دا خپل دی پتا باندې د پردي نه زیات حق لري نو چې زه په نورنګ کې شورې شو او په دغې غزني کې ډول کې شورې شو هلته چوکر ته چیک سي چې دا خپل قوم خو د ووټ په پیسو خرچوي سوچ مو وکړو که نه په کومه سترګو به ورته ګورو دا نه ده چې زه تا ته نه وایم چې ته خپل تقاضا مه پوره کوه تا ته به ټوپیل څوک درکې وایخله که نه زمانت پر تچیر تھی خدا قومو دا دی اخپل حساب کئی کنا دا گردہ کلے تا میلو ولی جوڑے بھی لگے آئے پا دگی چھتے ہو گردہ کلے بدنامہ بھی لگے آئے اچھی چوک دو بیر ورطا کئی کہ ملائے ورطا کئی اکا غزی خیل ہے ورطا کئی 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 پاگی ما اتراز ملتا کہ دو بیر نرطا کئی ورکا ورماتے مرا کوا وہ خدا رسول تو گرو کارو باسو دا روکړه مه اخلو او بله دومه خبره ورته کوم وایي خپل دې په پینډې کې اوسه ته خو لاړې څرنګه ده مکرین خبره وکړه څه مې پېژنو وړوکوالي نه ښه سات ګړۍ مې اوسه پورې خدا ښه عمر مې تېرېږي اسلام آباد کښې تاسو ته پته ده چې دا مونږ خاورې باندې بدامني هم ده مولا خاورې باندې پس بندگی هم دا چې وړه خبره نه ده چې زه اولس ته مخته کېږم چې راجه په وژه دی کښېنم وو زه به تا مشوري کوم خو مې پېله چې ته به لکې نه درېږې ما تېښته کوله ما ته پته وه چې زه به په دغو کیسو اوړم دا ملاول پېغورونه ما سوچ هم نه وو چې پېغورونه به راکوي چې پلار دې مړ ده او تا ټول کال ته کام ته پته ده چې په پینګونۍ په کام په مشرۍ مړ ده شهید ده د دهشتګردۍ شکار ده او دی لګیا ده په دې خپلې ګند خوله باندې ما ته پېغور راکوي او دا پېغورونه دا دمکیانې او دا نورې خولې راپسې ووایي نو یکم ما خو هیله تاسو ته وه چې ګټومې به چا ته به وایي اورې به نو شو ته به ورځو چې دا د سپکه خوله ته والې ده دا پریاد کوک زنا به چاته کوم تا خو به ما تا ته کوله له تا نه خبرېږې چې تا خو پیسو په زله ور اخیستی ده ته ما کوم طاقت ته ټولې خانې ته یو دي عزتخېلو خان بله ورځ ور خرڅ میناخېل دي غزني خېل دي تختي خېل دي یو تنه تنها ولاړې مه پیټایې ډنډې لاندې او صرف ایوان آرام کرے دا کام پاکستان چی کرے دا کب کراچی دا کب پاشتون خوا دا آمی دا پاشتون دا ننگ دا غیرت خبر کرے دا آمی دا وفاداری خبر کرے دا دا تا شملہ میں پتگی پا پاشتون پا تریاک باندی اوچا تا کرے دا او نند تا پڑا گوائی ما لار سا تاریخ ہو گورا چې کوم عزت نن له پښتونخوا چې یم اروت سیلې خلکو اتا ده په دې درې څلورو سوو کالو کښې داسې خورنیکه ټرنیکه دننه پیدا کړی چې دومره عزت یې تر ګټلی او دا چې څوکه نه ده چې یو ځل دین جوړ کړې دلته دا پیپل پی ټی آی والې انصافیان ولاړ دي دا خان مینه او صرف خان مینه نه د مظلوم سره ودرېده حق باندې او بیا چې پښتون چې بیا به د ذهن بیماري څوک ته په ظلم نه شي ټیټولی هکه ریاست ولې نه هکه حکومت ولې نه
نو پو خدے پو خدے کے چوک مو بظلم ٹیٹ کی خاوری مو بکی بڑا مو بکی بنا مو بکی او مو بس ہو جائی خو پو خدے قسم جابیر آمیر بدماش خوندا دہشتگرد چا تا در ماں پو تاریخ کے ماں پہ حساب تر ٹیٹا نستا دا تقریر ننا نمیل را واسا پدگے خاوری شورت تپاتا تا یو نا یو غاک بدماش تا خب خدای قسم دا سی پتندی ورطا وائم چا پخبل خاوری بدماشی نمانو پخبل خاوری بدمنی نمانو پخبل خاوری بانی منشیات فروشی نمانو چا زین چا مچے نست دا چا دا مرگ رو رد دا چا زین چا مناست دا چا اللہ میں خالق دا اللہ میں جون دا ناخستو دا دا تیار دا دالبا چوک خوب ناسی بلا خلق میں مدى مرگ خواہش بندی نمی صدا سے فوجون جان سر روان کری دی چه وزو ور او رج پدی سوچ وزو چه کہہ دے سی دا مواغیرہ نیش پئی دا تقریران یاد لرو یو رج با بروبیر گو چه با بروبیر نیو اتا سمو با گورو یا با دا تکی دا سیادی چه دا سڑی ویلا ادا زنو آئی ما اتم امی افتا چه پا خدا قسم اللہ بچ کرائی ما کنی دا حکومت دو غیدارو چه سر پل در آدھا بند کرائی ما پنا کون خدا بچ جوان ور کولی اللہ دا یہ دا لکھینو اللہ واسطہ در کون ما رسول واسطہ در کون ما مرا کون ما تا ووچ خدا خپل بچو تا خپل ونانو تا بدنامی عدیدتی ما خلو با بیا بے شک ہر قوم دے مطالبے باندے ووٹ ور کی دا بل کلی جدا خبر ہم نے کہو ما خدا تلا کچھ ہوا سما خدا ما کوا چھتی بیل نگوانے نوکری نگوانے لارا نگوانے شمسی نگوانے ٹرانفارمر نگوانے نقد اگوانے پا خدا قسم دیر پہ غور تو موئی سارا ہو او صرف مروت چھ بنی داتا لا گرد پا پشتن خواش بپیر ہو و لہذا غورو کم کمیٹی ادا کمیٹی تمہیں چھٹی دا اخبر ووٹ جیب چھ ساتھ ما دے مرا کوا چھتا دا کون بھی دیتا کیا دا کلے بھی دیتا کیا کمیٹی دا مشورہ ورکا کنا دا مشورہ ورکا کنا چھ ورکا کپلانی نے غور خطوبیل جن دے واخر زمانت جن دے واخر حکومت دی پخپل جوڑی تر آجا چول برخی را چبی ابیا خوچ خوچ کا وہ چوک دالے سے چوک دالے سو اید ایتولا خان رواندہ پلانکی خان رواندہ اید ایتولا خان خپل اگر تے سودا وکڑا پلار سودا وکڑا وہ ایلوی اولا مورو دادر تا وائے گا اخدا قسم پا دیماغو دا سے وہ سرکیزی ہوں ادا سے الٹا سلی ہوں چند شملہ گورو ان خانی گورو ان دا سے خانی پچیس کا پیسے گرو چکم شملہ پا بیا خر سی چرا دو خان تر سر ایو تر سر ایو شرم دا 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 وائی ما دا ایسات خیل میں تر دور دی اور دیر افسوس را دی دیر غیرتی کوم دا خوش دا گا سی کسی اورو نوت پدے دا ہی سک بدنامی کی رہی پدے دا سکندر بدنامی کی رہی نوت ایزانو تاستوائی ما اول جہاد دا گا شملو پا خلاف ہو گئی دا گا شملے چھ خرچی رہی دا پشتنو ازمک باتوران پیدا کری دی غیرت پیدا کرے دا نمی پیدا کرے دا دا پکی ساروی کم جانے را پیدا سو دا جراور کم جانے را پیدا سو او دا ورطا وائمہ تکڑا سیو خان خود خلین تترا او باتی چھ برمند دے لکما اجندہ دے لکما بدگ برمت خان نہیں کچیر ننگ لرو پشتو لرو حیاء لرو نلار صدق پل کام سودا پٹو بیل وکا خدا کلی سودا مکوا او دوما اخیر خبره
زوج غوارما لطولو غير اطمنونا للابخينو دير تاسو چدا كم ننرات ولاريو خدا غا خلقيو چكم نكم اتماني نبايسا ماني نبغير اطمني لو يوم تفن او جوانانو وارسو خبلي مطالبي وكو من مجيمن اكا كم اوك من او تفن نكو اكا من تن نكو خدا در تخوية واسطة در كم تكلا ما خاشو بريدو كنا قومونا دي جام تكتك كي چه چكل بي او اخير دادا شاك فروري تدر يدي اما قومي اما ميني نو دا ما خبري يدي ساتو كشير كميني چمو لرغن رمكي او خبلوي بيزني يدا ياد ساتو خان الرغمين شيري قومر الیکشن تنين در ادلاء نمي دا رواجي روايتي سياسات داني در ادلاء تولة تقوي ودي اما لا قوش رباب تنگ ورقرائي دا ما الى دي اخبل دي بي بي اي دي خان دا مين انا دا خلق دي او دوما دا ومي دا اچو قوم اپتا دا دا اچو نسل نبايدا اي لهذا بات اچھے نصر خیل را کئی مما خیل را کئی غزنی خیل را کئی تختی خیل را کئی سکندر خیل را کئی تاتیلی را کئی ابا خیل را کئی ما تجدا ٹول کو منی را کئی کد پخیلی او دا خپل اڈیل چھ خبر سے چھ دلت خیل چھے پیسا چھ کمدا آ پاسلا بیتا سو جان سر سوچو کو چه تاسو بخپل جوره خفایو اما دوست.